داسې بده خوله مې کړې ده یار، داسې خولو کې غرق یم. Mine is the action, the action choice emote. Whoa. Okay. The player chamun is in Oslo, magar player na de. Ila robot the. Dwa na fara rala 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 rala. Da ho motor da wo. سکان ورته کش کا در مې وستې سلای برابرې کوي. لګژري در مې وستې یو ما په موټر وي سلام لري ته وا یا زما سره موټر دی په موټر مو دی ولي все ко мне دارلم دارلم ده ګرځو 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 مې وا دارلم سړک ته سه سڑک ترا اوزا سڑک ته سواله دارل بوله اور جر سین یار دا سڑے ام بار بوای دا زی هغه پر ما ټکانو فزی وشتل ما زونه ته Didn't warn some other. Bala Raul. Let me see. She's lucky. ما خپل کار وروک نه ما خو ته په خپل موټر علي یو نفر دی دلته نفر دی نفر دی enemies ahead دلته مادر دلته مادر دلته بس سي سي دلته و دلته منو یو نه پړی راځي پروس څه پوسره
Motor rally. Oh, yeah. Atrás, atrás. Ya, da, da, robot. No. Deixa. Dua casa para atrás. Atrás. Nada, tudo, algum dia teca. Ok. بس موتور ما ما موتور په ټاو کړه دواړه دلیدې باډي په بالکنی کې یو دانه Killed.